خبردار زمونږ په وطن کې با پخوا ساده ژوندون و تکړه بهر پښتون و وکې د په ګفتاره په حال شه خبردار زمونږ په وطن کې با پخوا ساده ژوندون و تکړه بهر پښتون و و تکړه ملکانانو جرګو لبروانو جامې وې د خام تا خسته لونګۍ به یې په سر وې وسلې به کور او سر وې مشین به و د وروسه ورسلم به کارتوسه ټوپک امریکني سره به ډکې غاړه کوي وې پخوا ښه ملکۍ وې ملک به جرګه مارو ملاتړي به یې په شمارو په ورځې د جرګې څلور ګډان حلالېدلو حلم را چلیدلو څه ښکلي ورور ولي وه درنه عزیز ولي وه پالل به یې په مینه ټولو خلکو خپل ولي و ژوند د خوشحالۍ سپین ږیرې و نامداره په حال شه خبرداره معلوم به په هر کلي کې ناغه خپل قانون و تکړه بار پښتون و غوږ کېده په ګفتاره په حال شه خبردار زمونږ په وطن کې با پخوا ساده ژوندون و تکړه بار پښتون و غوږ کېده په ګفتاره په حال شه خبردار زمونږ په وطن کې با پخوا ساده ژوندون و تکړه بار پښتون و وطن و کېدل به جوابونه په هر چا به حوالې وي پخوا دا مسلې وي راوستې به یې قلبه غویان څار به څار به په وازګه کې ساده او سپینې غوښې پخېدلې بیا پینډې جوړېدلې هر ځوان سبه مشین و په ځان به یې یقین و ویشتل به یې پکې نښه شوه کېده به پکې ډزه ځوانانو بې غرضه کېده پکې میله څه راتلو ورله ولسه مومن فضل قیم یا فضل ویت یا محمد جانو ملګری به یار خانو د سان ټیپ واره په حال شه خبردار ماستر به د سورانو یا براز یا بهارون و تکړه بار پښتون و غوږ کېده په ګفتاره په حال شه خبردار زمونږ په وطن کې با پخوا ساده ژوندون و تکړه بار پښتون و غوږ کېده په ګفتاره په حال شه خبردار زمونږ په وطن کې با پخوا ساده ژوندون و تکړه بار پښتون و خبر شده نه چوړه چې څوک به شو ناجوړه زامن او یا به ورور غویان راوستو د خیراتو خبر به مخلوقاتو چې پلار به د چا مړ شو په غم کې با ککړ شو استازي به کېدو هر یو ملک به کړو خبره جواب د کور او سره چې پورته جنازه شوه څه داسې اندازه شوه ډوډۍ به وه تیاره غږ به وشو په میدان راپاڅئ دا کسانه میټۍ د که شمشاده سوران که غنم شاه سړه خوا انځرې د که څاګې د که شیخان صافي شی را روان تو هم نشو وزګاره په حال شه خبردار د مړي د کال نه لمونه براستون و تکړه بار پښتون و غوږ کېده په ګفتاره په حال شه خبردار زمونږ په وطن کې با پخوا ساده ژوندون و تکړه بار پښتون و غوږ کېده په ګفتاره په حال شه خبردار زمونږ په وطن کې با پخوا ساده ژوندون و تکړه بار پښتون و